فرایډیز فار فیوچر یا د مستقبل لپاره د جمعې په ورځ د ماحولیاتي بدلون او د دې اثرات په هکله د نړۍ په سطح خو په نورو ملکونو کې د مظاهرو لپاره غږ شوی، خو په پېښور کې داسې قسمه مظاهره د خیبر پښتونخوا مردان ضلع سره تعلق لرونکي ماحولیاتي بدلون په هکله اواز پورته کوونکي او پوهه خپرونکي فاطمه فراز سره د خپلو د سکول ملګرو د ایکو ګاج نومي تنظیم د لارې کړي. ایکو ګاج دغه غړو د پېښور نورو مدني فعالو سره پېښور پریس کلب مخامخ نن مظاهره کړې او د ماحولیاتي بدلون او د دې اثرات په هکله خلکو کې د پوهه خپرولو لپاره یو غونډه هم کړې. فاطمه فراز VOAD ته د دغه مظاهرې او غونډې په هکله وویل مونږ سره ډېر کم وخت پاتې دی او مونږ ته پکار ده چې مونږ اوس په دې ساعت باندې مونږ اواز روچت کو د هوایي بدلون دپاره خبرې وکړو. زما ټولو وړو ته زما ټولو خلکو ته دا پیغام دی چې زمونږ دا سیاره چې دا مونږ سره په یو شریک شی دی. مونږ ته پکار ده چې مونږ هر هغه کار وکړو چې کوم نه زمونږ ماحول لګیا دی ماحول ښه شي او هر هغه کار ونه کړو چې کوم نه زمونږ ماحول نور رو ترو خرابېږي. فاطمه فراز وایي دا پینټینګز هم جوړوي او د خپل لاس جوړ انځورونو نمایش سره هغې د ماحولیاتي بدلون او د ماحول تحفظ په هکله خلکو کې پوهه خپرولو یو کوشش هم کړی. پینټینګز کې هم موږ په مختلف لینګویجز کې خپل میسج ورکو چې څنګه زمونږ ماحول لګیا دی خرابېږي او څنګه موږ بچ کولی شو. دغه مظاهرې کې شریک جمایمه افریدي چې خیبر ضلع سره تعلق لري او د ښځو او د جینکو د حقونو یو واک تحریک غړې ده. VOAD ته وویل د ښځو او د جینکو ماحول سره ډېر نږدې تعلق وي خو دوی د خپل ماحول په هکله پوهه نه لري. هغه وایي پکار ده ماحولیاتي بدلون او د دې اثرات په هکله معلومات د نصاب حصه جوړه کړی شي. مونږ په دې ایشو باندې خبرې وکړو پکار دی که مونږ وګورو په دا مونږ کتابونو کې غیر ضروري سبقونه وي پکار دی چې هغې کې د کلایمیټ چینج هم ذکر وکړي ځکه چې دا د مونږ ژوند یو حصه ده. که مونږ دنیا پروا نه کوو نو بیا به مونږ څنګه ژوند کوو. د ایکو ګاج نومي د جینکو دغه تنظیم غواړي چې د صوبې هر ځای کې داسې قسمه غونډې وکړي او داسې مظاهرې وکړي چې د حکومت او د عامو خلکو پام د ماحولیاتي بدلون د دې اثرات او د ماحول تحفظ اهمیت پلو راواوړوي. کیمرامین هاشم علي سره سادیه قاسم شاه VOAD پېښور.